د اختر په ورځ د مبارکۍ الفاظ. جبیر بن نفیر رحمه الله وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام بچی د اختر په ورځ له یو بل سره مخامخ کېدل، نو یو بل ته به یې دا دعایه الفاظ ویل: تقبل الله منا ومنک، الله دې له موږ نه او تاسو نه نیک عملونه قبول کړي. روجه ونیسه چې پاک الله رضا شي،